مخرجي يخالف مشي یو راتو خایچی یو پریشی بی بس زمان نمبر سکت تو بیاس تاسو دغه فرند دکاندارانو ته وین دا دکانونه بند کړي او د خپل ځان سره صاحب چې یو رات راکړي بریټن کې راځي دا راځي چې کوم دکان کولا دا می واوري بیا باندې د خایچی د تاسو سره د دې په اړه هانتا دا په ټول راتې چې ټول روسي غوري مخامخ چې دا کوم پاتہ کاری دکانونه بند کړي مخامخ چې دا کوم دکانونه ذکر نه بند کړي